ستا په یاد کې شي اوږده د هجر نایټ کله واوړمه په لفټ کله په رایټ نو زما رنګ به ولې یلو یلو نه وي چې د یار مې ننګي دې ریډ اینډ وایټ او که ته هر سهار سوې نو زه ویم رایټ انتظار مې درته وکړو تمام نایټ ایوری ډی دې په کوڅه باندې تېرېږم د نقاب نه دې ښکاره کړه دا مخ وایټ هغه ډی په ما اختر وي زما یاره چې زما په سترګو ولګي ستا برایټ یوه ورځ مې په دې تن باندې کړه پل د اکبر زړګې دغه مکوي فلایټ نه راځه چې دواړه جوړه کو جګړه په غوجل کې راځه چې دواړه جوړه کو جګړه په غوجل کې راځه چې دواړه جوړه کو جګړه په غوجل کې راځه راځه چې د یو بل نیوان ته واچوو لاسونه راځه چې د یو بل د مخ نه پورته کو شړقونه راځه چې د یو بل نه غوس کو پوزې او غوږونه چې فرق پاتې نه شي په ماتا او په بوتل کې او راځه چې دواړه جوړه کو جګړه په غوجل کې راځه بلوه کستنجو چا درنګ سپین او چا تک تور اغستې دې چا درنګ سپین او چا تک تور اغستې دې ار سړی نن ګاډه کستم چور اغستې دې چا په دالی کړی دا زما د مور دعا دا چا په شیشه باندې چې سترګې د سبا دا نزمه ما ازارې د پلار مور اغستې دې ار سړی نن ګاډه کستم چور اغستې دې پرون یو کس اغستې و ځان لا پکشتنو داسې تاوید تاوید په مکی زنو یرور خبرې کولې په لاسونو نن ته هغه ګاډه چا په زور اغستې دې نو چا تک تور اغستې دې ډېر ښه ډېر ښه د کراچۍ مېلمنو ته په خیرالې او سلامونه بل څه ووایه ده نم خیسته خیسته کارو نشته ده خدا د ټولو نه بهتر ده کنا د ډرایور پوسټ نه خپل مزه خو کلینډر ده کنا ما چې ستا د لبو جام په دهن ګوت باغ د زړه مې امانت او خزان لوټ کو زه د سوچ په کرزانګو کې زنګې دما چا आवाज کو غیر غماز دې جانان بوت کو نو پرې د چ سپلای دې وېما پرېدا چې سپلې دې دې مزغو درا خطا کړم او دې خځه په سپلې وان توپ کې مبتلا کړم او دې خځه په یا دې خځه په سپلې وان توپ کې مبتلا کړم او پرېدا چې سپلې دې دې مزغو درا خطا کړم کریم سرخي پاوډر کله کپرو لوي روانا کریم سرخي پاوډر کله کپرو لوي روانا زه یې په قرضو او زه یې په قرضو هر دکاندار سره آشنا کړم او دې خځې خو زه په لیونتوب او دې خځې په لیونتوب کې مبتلا کړم او پرېږده چې سپلای دې دې مزغو لره خطا کړم ای د کلي خلکه نه بدماش نه لیونی یم ای د کلي خلکه نه بدماش نه لیونی یم دا خو د ډېر غمه او دا خو د ډېر غمه برې توګ دا سر کټا کړم او دې خځې خو زه په لیونتوب بس ته خوخه پر اټم خوخه پر اټم دا او ډکه دا اګو نواز ګو کولا ورغله دی ورزی به وس پدو او ګو نواز ترجه به بس نه نه ورګه شمه ورنه نه پېره ما